قادیانیت خلاف د ختم نبوت تحریک چلے دلیو او د دې تحریک ختم نبوت د پاره ہر جماعت والا، ہر سوچ والا، ہر مکتب فکر والا اے محترم آغا دور کی آغا خپل اختلافات راغستیو اغه المارے کی تالکڑیو کغا ار قیادتو اپا ختم نبوت کی شریکو دا جی چا مطالعہ کری چا زمون دا دے ملک پاکستان تاریخ کتلی دا خبرہ دیر واضح دا کہ مولانا مودودی صاحب رحمت اللہ علیہ دا جماعت اسلامی امیر او بانی الحمدللہ ثم الحمدللہ مونگ تا استازانو تربیت کردے دے مونگ تے دا سبق را کړی چې د چا کومه کارنامه هغه تاسو په ارزه وای زی ویل شم د مولانا مودودی صاحب نوم ز علم ته چې نن د ختم نبوت نوم اله تا خو هغه د یو پاټې د پاره کومړه غو تارا محدود ک چې بدګینه د ختم نبوت نوم غستون کې زمون یو پاټی د بل څوک نشتا نه محترم دا یاد ساته د ختم نبوت په تحریک کې په پاکستان کې په مولانا مودودی سے باندې د 500 اډرم خطیو دا ته نشي ویلې په دې کې د بریلیانو مشرانو کې کوثر نیازیمو په تحریک ختم نبوت کې اے محترمو مفتی محمود رحمت اللہ علیہ غلام گوس ہزاروی رحمت اللہ علیہ په دې تحریک ختم نبوت کې اے محترمو د دې جلسې به کمزې کې دي د دې مین سنټر کمزې کې و ستا په خولې نن د هغې نوم نه راځي تو ښکلې د ختم نبوت سپاهي ښه چېرته دال میں کچھ کالا کالا تو نہیں ہے چې په دې ملک کمزې کې د تحریک ختم نبوت مین آفیسو چرته نه چې د جلسو پروګرامونه شیډول جاری کېده اگر کمزے کی خلق را جمع کی دو اگر دا اشاعت التوحید و سنہ مرکزو تعلیم القرآن راجہ بازار راول پنڈی دا شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ تعالی علیہ مدرسہ چیغا پا آغا وقت کے دا اشاعت التوحید و سنہ ناظم آلاؤ کتا سا ایمانو کے دا ختم نبوت سرمین کے ستا پا خلن نمولی دا اشاعت نرازی کتا سا ایمانو کے دا ختم نبوت پرچار کا ان کے یا ستا پا پروگرام کے دا تعلیم القرآن نم نشتا دا مولانا غلام اللہ خان نم نشتا نو دا خیانت دے او کہ نہ دے دا دا ختم نبوت دا آغا مجاہدین سرا دا دا ختم نبوت دا آغا قربانے کا ان کو سرا چی علتا کی دا ٹول مشران برا جمع کی دا علتا با یو پروگرام جوڑے دا علتا با یو جلسہ کی دا دا غی تذکرہ پا کی نشتا اے محترم مسلمانانو ما چکم خبر کولا خبر میں دا کولا دا ختم نبوت دا تحریک دا پارا کہ اشاعت التوحید و سنہ کہ جمعیت علماء اسلام کہ پا گروپو کہ سین گروپو کہ جمعیت علماء اسلام پاکستانو کہ جمعیت علماء اسلام دارنگے نور گروپو نو کہ نورانی گروپو کہ کوثر نیازی گروپو آغا خلقو اے محترمو دا اہل حدیثو دا طرفنا کہ احسان الہی ظہیرو دا غی مرگریو دا ټول په دې تحریک ختم نبوت کې په یو پلیټ پاره مولاړو دا ټول یو د دې یو کېدونه د پبلک د عوامو ذهن ته یو خبر راتلا چې د ختم نبوت دا مسله دون احمد بریلیان خپل بریلیت تعلق دیوبندیان خپل دیوبندیت تعلق اهل حدیث خپل مسائل تعلق اے محترم ټول د څه لپاره یو شوي و دا ختم نبوت دا پار یو شوی و دا مسئلے اہمیت مخی تراغلی ہو کہنا محترمو اے محترمو چی کلا من قرآن گورو کنا دا نوح علیہ السلام نراوالے تر دا نبی علیہ السلام پورے دا ہر یو نبی مسئلہ قوم تا دا اللہ توحید بیانولو تمام انبیاء کرام علیہ السلام دا توحید دا مسئلے دا پار یو دا توحید مسئلہ بسونا ہمیں محترمو خبر خیال تران اللہ چکلا دا تحریک ختم نبوت دا پارا
ټول جماعتونو والا ټول په یو پلیټ پارم را جمع وو. اے محترمو د ختم نبوت د مسلې اهمیت د مخې ته راتلو چې کله د توحید د مسلې د پاره تمام انبیاء کرام علیهم السلام دا چغه والې وه چې یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره. دا تمام انبیاء مسله وا، دا دون اهمه مسله وا. نو چې کله د چا د توحید عقیده نه اغله بل اس یو عمل فایده نور کوي. محترمو عقیده د ختم نبوت دادا چې الله تبارک وتعالی دا انبیاء کرام علیہ السلام سلسلہ دا آدم علیہ السلام نے شروع کا انبیاء کرام را لے گل، انبیاء کرام را لے گل پا آخر کی اللہ تبارک و تعالی دا سلسلہ پا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باندے ختم کا. دا نبی علیہ السلام یو حدیث پاک کے راضی کنا نبی علیہ السلام فرمائی زما مثال دا مخکنو انبیاء مثال پشان دا آغا تندے بنا بیتن یو کوری جوڑ کا دیر خیستا کوری جوڑ کا خو پا دی کور کی دا یوی خختزے اغا خالی پر خودے کسان راشی نو دا دی کور نا گیر چاپیر توشی دا دی کور تعریب گئی وی سخیستا کور دے سونا حسین و جمیل کور دے یرا خدا یو خختا پا کی کمدنو. نو نبی علیہ السلام فرمائی دغا کور دغا خخت چی دا دغا خخت زی چی پکی خالی دے ز دغا خخت ما بس دا مکان بن شو دا بلچا دا پار پکی گنجائش پاتی نشو که مسیلم دے کذاب گرزی دا که اسود عنسیو که سجاہو چی چا دا نبوت داوی کڑوے. بیا محترم پا گرداسپور کے غلام محمد قادیانی پیدا شوی ہوا اغد نبوت داوی کڑے وا. اے محترم مسلمانانو اول پا دی خبر بانزان پوکے ختم نبوت دا پدری قسم باندے دے سو خبری با یادو محترم خواہ مرکانا اشپا خو مخپل لکن ستوی خو